أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د سوات کالجیټ سکولینګ سیستم به ریکارډ سوات چې کوم دی دا یو نوی لیکچر سره تاسو مخ په وړاندې باندې او نن زموږ د کیمستري چپټر 3 چې کوم دی دا لوتر میرز کلاسیفیکیشن دی. لوتر میرز اگین زموږ سره یو ساينټیسټ او هغه هم زموږ سره په پیریاډیک ټیبل چې کوم دی په هغې کې ډېر زیات هیلپ کړی و هغې په امپرومنټ کې. نو په هغه وخت کې دا چې کوم دی 56 ایلیمنټ چې کوم دی په 9 ګروپس کې چې کوم دی هغه دغه کړي فټ کړي او په سب بیس باندې په اټامیک والیوم باندې. اوس موږ ګورو چې اټامیک والیوم څه شی دی. نو د اټامیک والیوم لپاره موږ بل پیج چې ځو هغې فارموله ګورو واپس بیا دې پیج ته انشاءالله راشو. نو زموږ سره د ډینسټي درونوالی چې کوم دی دا چې کله مونږ ګورو نو مونږ بس چل کوو ماس په رالو چې مطلب د دې باډي چې څونه ماس دی به رالو او والیوم څونه زموږ سره ځای ګیر کړی دواړه هم په یو بل باندې ډیوایډ کړو نو موږ ته به ډینسټي راشي. نو لوتر میرز چې کوم دی نو هغه چې چل کړی هغه خو والیوم فایند آوټ کړی و څنګه فایند آوټ کړی والیوم به زموږ سره د ډینسټي ځای کې ته راشي او ډینسټي به د والیوم زموږ سره به راشي. atomic volume ولې چې د اټم خبره کوو نو atomic volume is equal to atomic mass divided by density. نو زموږ سره atomic mass چې معلومه د دې لپاره موږ سره یونټ already موږ ته ښوی شوی دی AMU دی atomic mass unit. هغې د ویلیو سره به AMU موږ لیکو څنګه چې موږ وایو یونټ څه ته وایي یونټ داسې وایي مطلب که فرض کوم دکان ته لاړ شو نو په دکان کې موږ داسې نه وایو چې یا موږ له 2 چیني راکړه یا 3 چیني راکړه نو موږ ته 1 کیلوګرام راکړه یا 2 کیلوګرام راکړه. نو کیلوګرام چې کوم دی هغه زموږ سره د وزن لپاره د ماس لپاره چې کوم دی هغه زموږ سره سره یونټ دی. دغه شان فرض کړه ټمپریچر دپاره داسې زموږ سره د لینث دپاره د دې دپاره زموږ خپل چې کوم دی خاص یونټ دی. نو دا اټامیک ماس دپاره چې کوم دی نو AMU دی او بل زموږ سره اټامیک والیوم چې کوم دی نو د هغې دپاره زموږ سره CM کیوب دی. وضو واپس خپل پیج ته چې په هغې باندې ډسکشن نور وکړو. نو لوتر میرز تاسو ته چې په دې سکرین باندې ښکاري دې ته موږ میرز اټامیک والیوم کرب هم وایو. کرب څه ته وایي کرب زموږ سره چې کله په وای ایکسس او په ایکس ایکسس د دې دواړو په منځ کې زموږ سره یو ګراف ډرا شي نو هغې ته موږ کرب وایو. اوس تاسو ګورئ دا کم تاسو هریزنټلی چې کم لاین دی تاسو لاندې ګورئ زما د ماوس سره دا اټامیک ویټ دی او کم چې زموږ سره په لمبایۍ باندې دی صحیح ده په هایټ باندې دی سوري نو هغه زموږ سره اټامیک والیوم. نو دا هغه کم ایلیمنټ چې و 56 ایلیمنټ و په هغه وخت کې ډسکورډ شوي نو هغه یې پې ډرا کړه. نو ده دا خبره وکړه چې زموږ سره په ټاپ باندې چې د دې کم ایلیمنټ راغله لکه څنګه چې زموږ سره لیتیم دی سوډیم دی پوټاشیم دی روبیډیم دی او سیزیم دی نو زموږ سره په ټاپ باندې دي. نو د دې اټامیک والیوم چې کوم دی د ټولو نه سیوا دی. بل دا خبره یې پکې هم ایکسپلین کړه چې زموږ سره په ټاپ باندې چې په اټامیک والیوم په سیوا کېدو سره په ټاپ باندې چې کم ایلیمنټ دي مطلب لیتیم شو سوډیم شو پوټاشیم شو روبیډیم شو او دغه شان سیزیم شو نو دا ایلیمنټ چې کوم دي نو دا په خپل پراپرټیز کې چې کوم دي هم په خپل منځ کې څه دي سیم دي. مونږ وایو زموږ سره څه دي میټرز دي په هارټ فارم کې څه ده ری اکټیویټي ډېر زیات څه وایي نو زموږ سره دا ټول چې کوم دي دا میټرز دي. نو موږ ډایرکټ د دې په ذریعه باندې کوم دی پته ولګي دا ولې چې پیراډیسټي په دې کې راغله. پیراډیسټي موږ وایو چې د سټیم نه پس بیا چې یو څیز اکر کېږي هغه خصوصیات پکې بیا راځي نو دې ته موږ وایو چې زموږ سره سره پیراډیسټي ده. نو دغه شانتې لوتر میرز کلاسیفیکیشن کې چې کوم دی نو موږ ته پته ولګي ده چې زموږ سره مطلب کم ایلیمنٹ موجود دي صحیح ده. نو دغه ایلیمنٹ د اټامیک والیوم په ذریعه باندې چې کوم دی هغه د ارینج کړه او د اټامیک والیوم چې د کم ایلیمنٹ په ټاپ باندې چې دا کم ایلیمنٹ دي د ټولو اټامیک والیوم چې کوم دی سیوام دی او بل د دې پراپرټیز چې کوم دي هغه سیم دي. زموږ سره لوتر میرز کلاسیفیکیشن دا زموږ سره د خیالاتو او زموږ سره دا هیلپ چې کوم دی په پیریاډیک ټیبل چې کوم دی هغې کې زموږ سره هیلپ کړی. نو آی هوپ چې تاسو زما په لیکچر باندې پوه شوي او زموږ سره صرف بل یو ساینټسټ پاتې منډلیف د هغې خبره به کوو په نیکسټ لیکچر کې. خو د نیکسټ لیکچر ته پورې تاسو خپل خیال ساتئ
او زموږ ویډیو چې کوم دی تاسو لایک کړئ شیر کړئ او که پر کم ملګري نه وي نو زموږ چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکان ضرور دباوئ زموږ کوم نوي ویډیو راځي چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کېږي د نوي لیکچر پورې د خپل خیال ساتئ د الله په امان